دلته رسیدو لپاره موږ هر څه له لاسه ورکړه. ازبنک لار له بهرنیانو سره د ترجمان په توګه کار کاوه. هغه د طالبان له خوا ووژل شو. موږ باید همدلته خپل ځانونه ووژنه کنه نو تاسو موږ بیرته لیږئ. یو کال کېږي چې موږ دلته راغلي یو ښاغلیا، دومره وخت په تمه و چې تاسو وګورو، نور څومره په تمه پاتې شو ها؟ مورې دا زما خوښه وه، دا زموږ پلان و. زه یې ولیږلم د دې لپاره چې زه کوچنی یم. زما زړه هره زویه، زما دعاګانې درسره دي. کار ونه شو، هېڅ زموږ سره څوک مرسته نه کوي. ته رښتیا وایې، موږ اسټرالیا ته ځو او یو ځل یې چې ځای په ځای شو موږ واده کولی شو او تم کولی شي چې لمونځ زه مې خپلې پیسې غواړم. له دې لارې موږ هېڅکله اسټرالیا ته نه رسېږو. موږ لومړي کسان یو چې اسټرالیا ګورو. موږ ډېر ورته نږدې یو.